د یو سوال کړی دی، وی زما اراده د چیزه تجارت شروع کوم، آنلاین تجارت. دی باره کې مانه ډیر زیات پوښتنه شوې دي، خدای راته زه ویم چې زه به جواب د هغه صورت او د هغه طریقې ورکوم چې څوک راته ذکر کړي چې داسې طریقه ده. نو دا ول نه ته دا ویم چې د دې سوال د جواب به دا مطلب نه چې په انټرنیټ باندې چې څومره تجارت کیږي هغه به ټول دي سي، ځکه چې د هرې کمپنۍ او د هرې ادارې خپله طریقه ده. زه د ټولو جواب نه کوم، د رور دا سوال چې کوم دی دې جواب به کوم. دی وایي چې زما تجارت ته اراده ده او یوه طریقه نن سبا خلک استعمالوي، ماته پته نه شي چې دا به جایز یو که نهوي. او دا کیږي د امازون په لار باندې چې دا یو غټه کمپنی ده او دې ته ویله کیږي امازون اف بی ای. خلاصه دې دا ذکر کوي چې د دې کمپنی د امازون چې ده د دې ډېرې مستودې دي او شتورونه دي په قسمه قسم ملکونو کې، د دې دا وایي. او دا کمپنی د خپل سامان خرڅوي په انټرنیټ باندې، او هغې طریقه داسې چې تاجران راشي او دا سامان والي، چې کله دا سامان والي د هغې ریټ دوی ته خوري چې دا په دومره دومره باندې دی، نو دې چې دا سامان والي. اوس د سامان د خرڅولو دوه طریقې دي. یوه که د دې سړي خپل ستوري او خپله مستودۍ، نو دا کمپنی والا ده ته دا سامان رالیږي چې دا ستا سامان دی ته اغستوي. دویمه طریقه دا ده چې د دې امازون کمپنۍ سره خپلې مستودۍ دي، خپل شتورونه دي ورسره، نو دا سامان هغه شتور ته لاړ شي، بیا د هغه ځینې به خرڅېږي. دا رور وایي چې زه دا دویمه طریقه استعمالول غواړم. دویمه طریقه کیسه دي د امازون شتور ته لاړ شي، شخصي دده نه دی. ښه، د امازون شتور ته دا سامان لاړ، اوس به څه کیږي؟ د دې په باره کې به اعلان کیږي په انټرنیټ کې، همدغه صفحه کې چې داسې داسې سامان شته. راغی ګیراک د سامان یې واخیستو، همدغه امازون کمپنی والا به دا سامان دته لیږي. که د دې دا سامان خوښ نه شو، نو په څلورو هفتو کې دې دا سامان واپس رالیږلی شي، او دا شرط په موږ باندې د کمپنۍ یخو د امازون چې دا به پکې وي، څلورو هفتو کې دا سامان دې واپس رالیږلی شي. ها، کله چې واپس راولیږي نو دا سامان واپس هغه ځای ته لاړ شي کوم ځای کې چې مخکې پروت و. او د دې په مقابل کې امازون کمپنۍ والا زموږ نه پیسې لري، لکه د څه په مقابل کې چې دا سامان د هغوی په شتور کې پروت دی، یوه دویم همدې ګیراک ته رسوي، دوه دغه شان دا سامان بندول تیارول درې، نو د دې په مقابل کې هغوی زموږ نه پرسنټیج کټ کوي، یوه د اوونه واله شل فیصده پورې هغوی زموږ نه کټ کوي، چې دا زموږ پیسې زموږ یعنی هغه محنت او کوشش دی. سوال دا دی چې دا کار به جایز وي او که نه. او زه بیا وایم چې جواب به هم د دې کس د دې خبرې کې، د هغې به دا مطلب نه وي چې سړی زما دا فتوا او دا جواب راولي او له پاسې به ولي کړي چې په انټرنیټ کې چې څومره کارونه کیږي، یا حرام او یا جایز. نه، د هر صورت د هرې طریقې خپل جواب دی او د هغې خپل وضاحت دی. که چېرته دغه طریقې کومه چې دې رور ویلې ده او په دې باندې کار کیږي، نو دا جایز دی، هیڅ حرج نشته. خو پای کې شرطونه یو څو. یو اولنی شرط دا دی چې دا سامان ته اله خرڅولی شي په بل چا باندې، آنلاین یې خرڅو که په هره طریقه خرڅې، چې څو پورې دا ته اغستی نه وي او ستا ملکیت ته راوړېدلی نه وي. ځکه چې حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، د حکیم ابن حزام رضی الله عنه روایت ته امام احمد راوړی، امام نسائی راوړی، اذا اشتریت مبیعا فلا تبعه حتی تقبضه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی چې کله ته سامان والي، نو د هغه وخت پورې نشي خرڅولی چې څو پورې تا قبض کړی نه وي. قبض څه ته وایي؟ ملکیت ته نه یې راوړېدلی. او ملکیت ته څنګه راوړي؟ لکه بعض شي نه دي سړي چې ته یې کور ته راوړي، بعض شي نه دي سړي چې کاغذونو کې نوم بدل شي،
ستا حساب تا اکاونت تا روڑی گاڑی دا چابی تا واغستا دی توی ملکیت تا روڑی دا ناولنی شرک پا کداری چی سو پوری دا سامان ستا ملکیت تا نگر آگلے تی ببل چابانی نیشه کرسا ہوگی دا حرام دی کچھ دی سکرسی حوزی که امام دار قطنی امام ابو داود یو روایت روڑی زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی آغا زینو کی سامانون مخر سوی کمزی کی چی والی چی سو پوری تاجران اخپلو زینو تنی وڑی یعنی ملکیت تنی وڑی دن یو خدا خبر شو دویم خبر پکی دادا چی دا کمشی چی خرسی گی یا غستلے کی گی دا با جائزی مباح بی حرام بنی یہ جی بدی کی حرام ہوں خرسی گی ار سب کی خرسی گی نا حرام بکی نیشتی حرام بکی مشتی نو حرام بنی دا با حلالی دا با جائزی دا دویم شرط شو کچرت دیبانی دا برابری نو بیا دا کار جائز دے او اس خبر ندا کدا دا خپل شتور تے تراؤڑی او کدا مازون شتور تے لیگی اگی کس حرج نیش دا جاریو شتور تے لیگی بلا خبر دی رور کڑی دے چی دا کمپنی والا زمانہ دا دیب مقابل کی پیسی ہے لی چی منگستا دا سامان حفاظت کو منگے گراد تیری گو منگے پا خپل ویب سائٹ بانی خلکو تا خائیو پا خپل پروگرام کی خائیو نو دی کیس حرج نیشتی زگی چی اگر دا خپل اگر کم مند چی ہوئی کم کوشش چی کئی دا گی دا پار آگا کم پرسنٹیج لی او کتا تا خی چی مالا با 15 روپی راکے یا لس راکے اس خبر ہے بلا خبر دی رور دا کڑی دا چی اگر کی دا مسئلی چی دا سامان پا سلور ابتو کرا و پس کولیش نو دیتا فقهاوی خیار و شرط یعنی شرط تا که خودشی چی اختیار با دومر وقت پوری اگر که دا اوگد شی دی کس حرج میشتی اگر سامان علی او اختیار دا واپس کولو که خوخی نشو اگر مثال که ابتی یا دوی یا دری یا سلور دی کس حرج میشتی دیتا فقها او علماء خیار و شرط وی اگر که دا اوگد شی دی کس حرج نیشتی نو دا طریقہ دا کم چی دی رور ذکر کردی دا سدا سیدہ چی رسو شرطو نبکی خدا گورے صرف جواب دا دی مسئلے دی چی نوریم دیری قصی پا انٹرنیٹ کی راوتی دی اکا سکمات پورا صورت واضح ہے کی علم جواب کولیشو اکثر دارون رازی مانا تا پوسو نکی دی دی انلائن تجارت بارکی اسے ٹھولو دا داویم چی سو پوری تا تر دی تجارت پل یو اگر صورت او طریقہ نہیں معلوم انو مانے تا پوس مکو زیج دیز دیتا پو نمگڑی صورت مانے تالا زی جواب نہیں شم درکو ہوئے پورا تفصیل اول معلوم کا بیئی تا پوسو کا اللہ تا تا بیئی جواب ملائی ہوئی